بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو. په دې هیله چې روغ او جوړ وای. بیا هم نجیب الله زیرک د پښتو ژبې یوټیوب چینل ته ښه راغلاست. په دې د وکړي چې ټول به راته روغ جوړ او د صحت کلمې مو پرتن وي. ملګرو په دې ویډیو کې په دې باندې غږیږو چې څنګه موږ تاسو کولی شو لومړني د یوټیوب 1000 سبسکرایبرز ترلاسه کړو. کوم چیرته تاسو خپل یوټیوب چینل نوی جوړ کړی وي او د سبسکرایبرز د ترلاسه کولو په لټه کې یاست چې موږ لومړی وکولی شو 1000 سبسکرایبرز پوره کړو او له هغې وروسته بیا په واچ ټایم باندې خواري وکړو او 4000 ساعتونه او یا 2.5 منټ هم پوره کړو. نو ډېر اسانه طریقه ده چې تاسو کولی شئ دغه 1000 سبسکرایبرز لاسته راوړئ. خو دې طریقې د زده کولو نه وړاندې تاسو یو کوچنی غوښتنه لرم، کوم چې زما یوټیوب چینل نوي سبسکرایب کړی نو تاسو لاړ شئ یوټیوب ته، هلته نجیب الله زیرک سرچ کړئ، پیدا کړئ او کلیک وکړئ. تر څنګه زنګ نشان باندې هم کلیک وکړئ، آل انتخاب کړئ تر څو هره نوې ویډیو چې زه یوټیوب ته پورته کوم تاسو ته لومړی خبر یا نوټیفیکیشن درکړي. نو همدې ته ورته نور ښایسته ویډیوګانې هم موږ په همدې یوټیوب کې پورته کړي دي. تاسو کولی شئ هغه نه هم یو څه 3 سبسکرایبرز اخیستي دي. دا چې ما څنګه وکولی شول 1003 سبسکرایبرز په ډېر کم وخت کې ترلاسه کړم. نو د دې سبسکرایبرز ترلاسه کولو لپاره یو څه مهمې نکتې دي چې هغه تاسو سره زه شریکوم او همدغه نکتې انشاءالله تعقیب کړئ تر څو تاسو هم مخکې لاړ شئ. لومړی خبره دا ده چې ډېر خلک یو څو اکاونټونه لري، 3 4 5 لس 10 اکاونټونه لري. خو تاسو ته درخواست کوي چې زه 4 5 اکاونټونه لرم، غواړم چې تاسو سره چینل سب او سب کړم. یعنې زه د ستا چینل سبسکرایب کړم او ته زما چینل د څو اکاونټونه لري سبسکرایب. یوه طریقه یې دغه ده، یعنې که چېرته له 5 نفرو سره ته سب پر سب وکړې او د هغه 5 اکاونټونه ولري نو 50 سبسکرایبر تا ترلاسه کړل. یعنې په ډېر کم وخت کې په 10 منټو کې 50 دقیقو کې چې څومره 1000 سبسکرایبر شي. لومړۍ طریقه یې دغه ده. دویمه طریقه یې دغه ده چې تاسو باید کله چې ویډیو یوټیوب ته پورته کوئ تاسو باید د ویډیو تمرین ډېر ښایسته، ډېر جذاب، ډېر ابجیکټیو جوړ کړئ چې په یوټیوب کې هر څوک ستاسو ویډیو وګوري نو مستقیما د تاسو ویډیو پلی کول باندې کلیک وکړي تر څو ستاسو ویډیو پلی کړي او د ویډیو نه مو خوند واخلي، چینل سبسکرایب کړي. درېیمه طریقه دا ده چې په ویډیو کې باید د کومه معلومات چې تاسو وړاندې کوئ هغه باید رښتونی وي. هر هغه څه چې تاسو په هغې باندې خبرې کوئ هغه باید په د ویډیو په اخر کې باید په ثبوت ورسیږي چې بالکل دغه کړنه ما کړې ده او د نتیجه شوله. څلورمه خبره دغه ده چې تاسو باید خپل ویډیوګانې چې کله مو په یوټیوب کې شیر کړه تاسو باید خپل ویډیو کاپی کړئ، لینک کاپی کړئ، باید په مختلفو ګروپونو کې تاسو هغه ویډیو شیر کړئ. لکه دلته زه خپل یو ګروپ لرم کمپیوټر ساينس او نړۍ په پښتو کې. ملګرو تاسو دغه ګروپ سرچ کړئ او د پیدا کولو وروسته په دې ګروپ کې جاین شئ او زه به ریکویسټ وکړم، زه به تاسو اپروو کړم تر څو په ګروپ کې راسره یو ځای شئ. تاسو هم کولی شئ په دې ګروپ کې په کریټ ا پبلک پوسټ باندې کلیک وکړئ او تاسو دلته خپل لینک د ویډیو شیر کړئ او زه تاسو ویډیو اپروو کړم تر څو تاسو هم د دې ګروپ له لارې مخکې لاړ شئ. دا چې ما نوموړی ګروپ د چینل سره یو ځای جوړ کړی دی نو زه په ګروپ کې تقریبا د 50000 پورې ممبرز لرم. همدارنګه چې د یوټیوب چینل مې تر 1003 پورې ورسېدلو. نو په غټو غټو ګروپونو کې تقریبا تر 10000 15000 50000 حتی تر 1 لک هم ایخوا ګروپونه شته دي چې دومره ممبر لري. تاسو په دې ټولو ګروپونو کې باید خپل ویډیوګانې شیر کړئ تر څو تاسو چینل لا پر مخ لاړ شي او سبسکرایبرز هم د سبسکرایبر څنګه د واچ ټایم هم پرشي. ملګرو دغه خوندور معلومات، ګټور معلومات تاسو دغه معلومات تعقیب کړئ، ان شاء الله تاسو چینل به هم په همدې طریقه څنګه چې زه مخکې تللی یم تاسو به هم په همدې طریقه مخکې لاړ شئ. کوم ویډیو خوښ نو ملګرو سره هم شریک کړئ او چا چې چینل نه وي سبسکرایب کړی مهرباني وکړئ چینل بیا هم سبسکرایب کړئ.